عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا الله سبحانه وتعالى پہر کر کے پہر وینا کے حکمتی او دا الله سبحانه وتعالى فطریقو کی او طریقہ دادا چی پدی انسان بندی قسم قسم امتحان روستی، اگر امتحانون ایدیر پر روستی دی چی رخکارشی پکی مؤمنان او دغشان رخکارشی منافقان. سوک چی دا ایمان تشی دعوی کئی چی دا غویم پتو لگی، او سوک چی رشتینی دی پتی خپلو دعوو کئی چی دا غویم پتو لگی. لدید لس اللہ سبحانه وتعالی پا قسم قسم طریقو سر امتحانون رولی. یو کار رب العالمین دا کرده چی شیطانی ازاد پر خوده ده، کل چی ابلیس آدم علیه السلام تسجده و نلگولا تکبوری وکو لوی وکڑا، اللہ وشڑو دا اسمانون نا یا دا جنت نا پاگٹی مغا اللہ تووی چی زبا ستان ایکان بندگان گمراہ کوما او مال وخرا که دا قیامت پوری اللہ و لوخ ورکو. دا وخ چی والا اللہ ورکو نو پا دی که دا اللہ حکمتو نایی چی دا شیطان یی او دے دا انسانانو دا گمراہ کولو کوشش کئی او دا حق لارینا دا خلق اڑی پا قسم قسم طریقو سر نبیا با دا ایمان سی پتہ لگی دکی چی مقابلہ بروانے کن. اس کا شیطان نوے لوگ دا ٹو خلق با دین دارو، بیا خوبا که مقابلی تا ضرورت نیشتی، بیا خوبا که سا کوشش و محنت نیشتی. خوچی کل با که شیطان را دن نشو او اگر قسم قسم طریقو سر وسوسی را چی گمراه کول که اگر طریقی و منگ بین کو چی شیطان پس طریق گمراه کول که او سد اگر کوششو نی جی کل با که دا شیطان را غی او دیس را اغا امتحان خسخ شو، زکی چی پا نور طریقو سرم امتحانون رازی پا انسانانو باندی دا پا کی او طریقه شو. نو دا زمانگ ابدی دشمن دی شیطان، او دیس دشمن دی چی دا بنده دا حلاکت لاری دا تمالومی دی چی پس طریقی سر دا بند تبا کی گی، پس طریقی سر حلاک کی گی، پس طریقی سر دا شر طرف تروانی گی دا لاری دے شیطان تا معلومی دی. او دیر ہی رسناک دے دا بند پا گمراہ کولو بندی ستڑے کی گی نا، ستومان کی گی نا، که دا انسان ویخ دے، که دا انسان اودے دے، هر وقت که وسر دا شیطان دے دیگیا دے کوشش کی محنت کی دا غدو گمراہ کولو. ذکر خو اللہ سبحانه وتعالی خوازیہ دا خبر کردی دا پا سورت فاطر کی ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا،
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. شيطان ستاسو دشمن دي نو دشمني وقرزوي دشمني ونسي. لذي سمعنا دشمني ونسي يعني دير خلق دا خبره كي چه شيطان زمنگا دشمن دي خو کوشش نكي دا دن دا بچكي دو کوشش نكي دا دسر دا مقابلي کوشش نكي دا ددرا پرزولو دا کوشش نكي بلکه صرف پا خلو باندی دقی خبر ده چی شیطان جی زمان لوی دشمن ده بس دقی خبره که نور چی دا شیطان و تا سوی اغی منی نخکاری دیسی لکه تبوی چی ولیادو بالله دا شیطان دا دا ملگره ده دکه چی شیطان چی سه غوڑی اغا ده که چی سه شیطان غوڑی اغا ده که خو پا خلو سی دیوی شیطان دشمن ده نو دا سنگ دشمن ده چی تا دا اغا اگه اوامر چی سر تا غوی اگه منی دا سنگ دشمن دی چی وسوسی دی تا درواد چی وستا غار سا گر ورد کی دا سنگ دشمن دی چی تی دا حق نوار ولی دا سنگ دشمن دی چی تا بانی سس او کرو او تا نمقابله که نمحنت که نکوشش که بس سری پا خلا بانده وی جی دشمن دی و دشمن دی شیطان زمنگ آگا دشمن ده چی زمنگ ده پلار او زمنگ ده نیکه ده طول دشمن پاتی شوه ده او زمنگ ده آدم علیه السلام زمنگ ده آگا پلار چی ده غنه ده انسانیت بخور شوه ده آدم علیه السلام ده غد دشمن پاتی شوه ده ده غد بی بی حوا علیه السلام ده غد دشمن پاتی شوه ده کچه تا دا خبر منگ تا را مخی تیشی پا کرده چی منگ پوزان که غیرت را پیدا کو وز دا کم مور پلار نه چی منگ پیدایو یعنی منگ پوزی چی کم برم مور پلار دی منگ تی پیدایو کسو کوئی چی پلانی بستا دا پلار سر دشمنی کولا یا دی پلانی استا دا مور سر دشمنی کرده نو تا با سر بی دشمنی که کنه باکی بلکه دا پختو خود جهالت خبری دادی چی جنازی لبیم نزی ولی لکا وی دستا دا پلار سر دشمنی کرده دستا دا مور سر دستا دا مور سر دشمنی کرده خانو کم شیطان ابلیس چی زمنگا دا پلار آدم علیه السلام سر دشمنی کرده وقت سجده نوالا گوله پاگه زن لوی حساب کرده دا اغا بی بی حوا تا سجده نوالا گوله دا اغا سر ولی دشمنی نکه اللہ سوی یا بنی آدم ای دا آدم بچو لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما اللوي إيدا دمبچو شيطانم چتب فتنكي وانا چي شيطانم قدور نكي لك سنگي تستاسو مورو بلار لکه سنگه چی ساسو مور پلار راویستیو ده سنه ده جنت نا ده آنگه وقت نه ده زمانگ سر دشمنی ده ازکه خوال لوی وی ویزان تی لری ساتی یا ایوها الذین آمنو لا تتبعو خطوات الشیطان ای ایمان والو ده شیطان پا نقش قدم بنزی ده شیطان پا قدمونو پسی بنزی ده شیطان ده قدمونو تابیداری بنکی او که ده تابیداری ده اکڑا کنا ومن یتبع خطوات الشیطان فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر ده شیطان تابیداری چی ده اکڑا نو شیطان بدرا بلی ده فحاشی طرفتا او ده ناروا کارونو طرفتا نو بستامر زیده که ده طرفتا تک والی ده فحاشی او منکر کارونو او ناروا کارونو طرفتا زی نو بی تابیداری کوا خو کسوک دا اللہ رضا گواری او دا گواری چیز دا فحاشی نا او دا ناروا کارون نبت شما ناغب دا شیطان دا تابیداری نا زان لری ساتی دا شیطان با قدمونو پسی بنزی شیطان سخی رسناک دے چی زمان پا منز کی دا بیدینی عام کی زمان پا منز کی دا اللہ نا لری کی دا عام کی انما يريد الشيطان
أيوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. الله منغا راوي خيج غور دا شي دا شيطان مامولي دشمن ما غني غوري دا غ دشمن دي چې غواړي دا چې پتا شو کې دشمني یو بل استساسو پمنس کې دشمني واقع شي استاسو پمنس کې دیو بل سره بغض او کینه واقع شي د شراب او سکو د لاسه او د جواري د لاسه. څنګه د شراب او د جواري د لاسه؟ جواري کې جګړې کی شراب سره دماغ بند شي او چې دماغ بند شي نو دی بیا په څه باندې نه پوهېږي. نو شیطان دا غواړي چې دا شراب دې عام شي، دا جواریانې دې عام شي، چې جواریانې عام شوې، نشې تماشې عام شوې، فحاشي عام شوه، نو دې خلکو په منځ کې به بغض پیدا شي، دې خلکو مسلمانانو په منځ کې به د یو بل سره نفرتونه پیدا شي. ویصدکم عن ذکر الله وعن الصلاه. او شیطان غواړي چې تاسو منه شئ د الله د یاد نه، د الله د ذکر نه، او شیطان منه کوي تاسو د مانځه نه. فهل انتم منتهون؟ تاسو به د شیطان د دې تابعداري نه منه نشئ؟ تاسو به د دغه ګناهونو نه منه نشئ کوم ګناهونه چې شیطان غواړي چې تاسو وکړئ؟ جواب څه دی؟ ولې نه منه به شو؟ دا خبرې مې دې دپاره وکړې. موضوع زما په اصل کې په دې نشیس کې او په دې مبارکه ناسته کې چې دا لسم مجلس دی په دې ایماني مجالسو کې او علمي مجالسو کې، دې کې موضوع زما دته ده چې شیطان په څه طریقه انسان ګمراه کوي او د شیطان شر څه شی دی. اگه شرونه و بینو چه اگه ده شیطان ده طرف نرازی او بیا با انشاءالله پر روان مجلس کې ده خبر بیانیگی ده شیطان نه ده بچکی دو طریقه ده اگده موضوع یو زینی چی بیانی ده ده جدا مسئله ده جدا مسئله. شیطان پس طریقه سر انسان دوکه کی ده شیطان شر سره التحذير من شرور الشيطان يرى وركول ده شيطان ده شرورنا وده شروننا چگو رزان ساتا شيطان پا دي طريقه سر انسان لرازي ده با پا دي مجلس کی بيانو روان مجلس کی بيان انشاءالله ده خبر با بيانو چه پس طريقه سر موتا ده شيطان نبچكي ديشو ده شيطان ده چلوننا او د شیطان د شرونو نه د بچ کېدو تفصیلي طریقه و بیا په بل نشیس کې بیانېږي بإذن الله. اوس راځو دې خبرې ته پوه شه په دې خبره باندې او الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې چې د شیطان شرونه ډیر دي او قسمه قسم دي. د شیطان شرونه دیر دیو قسمه قسم دی نو کوشش بکی چی تا پا یو شر کی واقعی کی آغا سه شروع ندی چی شیطان کوشش دا کی چی موتا پا کی واقعی کی آغا سه شر دی دا شیطان چی موتا لپا کردی زنان تی لری وساتو باز بر تا زنان بیان کم انشاءاللہ. اولینی خبر یاد کی شیطان همیشه شیطان همیشه د غریبی نه یرول کوي او په بخل باندې امر کوي او فحش کارونو باندې امر کوي او دا چې د الله په لار کې د خرچه ونه شي. د شیطان خو مای چې شرونه ډیر دي او قسمه قسم دی او چلونه ایم دیر دی او قسمه قسم چلونه دی. یو دا خبر یادکا چی شیطان انتہائی کوشش کئی چی دا اللہ پلار کی دی خرچه و نکڑیشی. شیطان انتہائی کوشش کئی چی دا خلق پا فحش کارونو کی واقعیشی. پا دی دلیل سر دلیل پا سور بکر کی دی
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. شيطان تاسو يريد غريبينا او امر تاسو تكيب فحشي باندي خا دا غريبين چې مونږ یې رینو دي کې څه فائدہ دا غته چې بوخلو کو نو چې بوخلو کو سبب شي دا الله په لار کې به خرچه ونه شي لکه ګوره خوازیه خبره زم چې دی وضاحت ضرورت نشتی زه تا نه دا سوال کوم ته چې په خپل کور باندې خرچه کې او لکاو په کرولو باندې ځمکې الی او قیمتي موټر هغه ځان د لکاو د کرولو په کور کې روخام ولګوه د بجلی اعلی سیستم ولګوه قسمه قسم سهولیت د په کور کې راوله بچو د پاره یو شی او بل شی ځان خوري کا بیا موی بچو له می لګلې گلې ده د هر څه کې ادي سر دینه غریب کی غریب کی خو تو دلته جمعه ته 500 لپاره کې لګول غواړي نو شیطان به ته لاړې تباه شوې غریب شوې لاړې غریب شوې دا 500 چې ته به دې کې ورکې نو ته پاتې شې شو دا 500 وخته په انډیوالې کې ورکولای شي دا 500 وخته په کرای کې ورکولای شي دا 500 خطه د وړو په فیس کې ورکولای شي په دې 500 خطه خپل علاج هم کولای شي دا 500 خطه په غم خادي کې ورکولای شي او دا خبرې بره تراولې او راولې او تاته به دې ښکار کې لګیت چې د لوګې نه مړ شوې کدا دې ولګولې ناګه به ته واپس جیب ته واچې موږ لیدلې که موږ خبرې درې ارسن دا چې غونې چې د بل قوم نه هم زم پښتنې او پښتنو کې ما هر خبر را ته معلومه ده دوی دلته به چودلی پوندی به نیولی ټول عمر له او په دې پرشته کې په ځار کې وخت ته زیو بر بزی او ټکا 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 دا روانه کته بس او په بد حال او زړی جامع او چې خبر شي د نیم کیلې ده دی نیم کیلې ده دی خو زموږ د پښتنو څه طریقه ده ها دا بس الکه څنګه جون څنګه بس قرضی دې قرضی الکه دې څنګه قرضی نه ختمي بس دا یو ټوټه خرچې ده یو هغه ټوټه مې په 25 لکه واغسته بیا بیا ټوټه خرچې ده یو هغه مې په 25 لکه واغسته بیا بیا ټوټه خرچې ده یو هغه بیا یو بیا دې په تابوت کې وړو یا بچو لري یو ټوټه مور نه کړی چې قبر په کې جوړ کی هم دې سړي ته دا ټوټي چیلی په لکه و باندې او په کروڑو باندې بدلتی یو کوړمه ده یتیمانان دي پلارې مړلې روژه ده که څه وسط کېږي څه خرچه دې کېږي یو 50,000 روپۍ یو 45,000 روپۍ راواله چې ورې کو روپۍ وایم ریلوې نه یم روپۍ راواله راشي ورې کو ته به ته ګوره ځه بس بره ته دومره فریادونه وکړي چې ستا به زړه وغواړي ته به وي چې یا الله که ما سره څه وی چې دلې مې ورکړې دا خو غریب دی د خولې نه اوبه ساسي دومره فریادونه بره ته وکړي خو دا فریاد په کور کې د روخام لګولو په وخت کې نه وره دا فریاد په کور کې چې دې قیمتي ټیلونه لګي په هغه وخت کې نه وي دا فریاد چې کله دې 48 کمرې کور جوړې بیا نه وي دا فریاد چې کله دې د کروڑو ځمکې را جمع کړي ده نه وي دا فریاد چې کله دې های کلاس موټر یو ګاډي یې په هغه وخت کې نه وي دا فریاد چې کله دې بچو له قیمتي جوړې یې لیدا نه وي هغه له واسکټ یې لیدا نه وي هغه له اختر خرچې لیږي ده نه وي هغه له عام خرچې لیږي ده نه وي خو چې کله دې وته وي چې دا الله ده پاره صرف نوم پکې د الله راشي کنه بس لکه په اور باندې چې اوبه واړي یاره اے زړه مې ډېر کېږي خو څه خو دی نه وي خو دننه زړه کې شیطان ورته ده وي غریب به شي الشیطان یعدکم الفقر شیطان ته په اله اسانه نه پرېږدي ګوره د الله په لار کې خرچ کوو
تجربه وکه زما خو تاسو باندې ښه امید دی چې کوم ناس یو په ټولو باندې کوم چې دا بیان اوري ویني انشاءالله تاسو ټول به د الله په در کې خرچې کوئ لګیا به یې چې پنځه ریالې دې راغوستو د جیب نه پنځه ریاله یو غریب دې ورکول که نه نو هم دا شیطان کوشش کوي چې دې اوس پسې طریقه منی شي خو چې څوک ورسره عادت شي د شیطان بیا په هغوی باندې اوس داسې الحمد لله د الله شکر دی دا شیطان خو زموږ دشمن دی دا خو صحیح ده شکر پسې دی شکر په دې دی چې الله دې شیطان له دا زور نه دی ورکړی چې دی دې په موږ باندې په زور یو کار وکړي په دې شکر دی الحمد لله شیطان څه کوي وسوسه ده راځي بس او دا خبره به شیطان جهنمیانو ته هم کوي په جهنم کې وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي ما هو تاسو نسيب دعوت در کو تاسو خبر و منه لما سزور زبردستی کو تاسو سره نکړي وسته چې را بټوره و باسي الله په دار کې خرچه ورکه شیطان چې د سره لاس نولې ها کنه بټوې دنه تختولې چې را بټوې تختولې چې مور کو پیسې نه ته چې سار منځ درې پیسې او شیطان راشي تا پیسې ته څوک هم دسې لیدلی چې شیطان رالګېدلی او په کټې تړلی او ته د منځه نه راشي وګوره لکه پلاني ته زنځیر هم پراتې ده خو شیطان تړلی دسې به څوک لیدلی نه ته درس لره روان یې دسې څوک شته چې شیطان ورته اتکړی اچولي یا په خپو کوته بیړۍ اچولي چې دې درس لاړ نه شي څوک هم لیدلی اوسه پورې نه صرف تا ته دا وایي ګوره درس له ځي اپلانی کار بودی نکی آقا بودی کڑی ہو کنی خواه تا تسیب دو درس لجی نن بودی دمک کڑی ہو سواب تلی سیب دو تدا ہوئی خواه تا درس لجی ننو پا دگه ہو آورا کنی پا انٹرنیٹ ہو آورا ولی دس تختیس تا درس لجی خواه نن کو موضوع تفسیر دا خو منگ سوسو پیری ہو رو دلی تا درس لجی بڑا مزا التا غپلانی نه شي غپلانی نه شي دا وې سره ستاند لګي دا وې ستاسو سره نه لګي ته درس لږی بیا به لړ شو نن به ځان له پروګرام کو مرګری برا جمع شو ته درس لږی ډوډۍ نه خوري ته درس لږی لکه د مونه کې او به ته پریوز نو کوم چې کی شیطان ته ته زنجیرانه چولې دي سه زور زبردستی شیطان ته سره کړی ده سه ته د قیامت پر ورځ الله ته دا ویلی شي چې الله ما ماپ که شیطان را سه زور زبردستی کړی او پړی را تر چولی وو ویلی شروع ده نه شیطان به د الله په مخکې همدغه وي چې یالله ما خو صرف وسوسې زړه ته ور اچولي دي خو یار په ما پسې دقه شان روان شوی دی په نری وسوسې زړه او دقه شان روان شوی بلکې بس پکې داسې دي چې وسوسو ته هم زوره دي شیطان ښه په ارام خپې په خپه باندې اچولي دي لرې نه د لرې نه نندارې کوي هغه وایي دومره به عادت کړی دی چې په خپله یې کوي ضرورت هم نشته د شیطان وسوسو ته یو سړی دینی مجالس ول نه راځي اسی مثال ته درس خبر روان حق باندې مثال درکو یو سړی دینی مجالس ول نه راځي نه راځي نه راځي نه راځي د دې سره کته د نن لګي د دینی مجالس سره اوس کې شیطان د ته وسوسه نه مچي کنه او شیطان یې نه منه کوي هم شیطان یې منم نه کوي خو دې بیا هم د درس له د دینی مجالس ول نه راځي شیطان یو سړی ته د دغه ورواچو چې سیګریټ یو کښه کار کړه سر درد به دي شي صحیح به شي او غمونه به دي ختم شي غمونه او دې یو کښه راکړه تاسو چې د څوک دسې لیدلی چې شیطان ولې د دوکان نه ډبې راغستی او بیا یې دسې کوله وکړی او بیا ته یو سیګریټ ولې راویستی او د په خوله کې یخو دی بیا ورته لیټر والی چې څکا څوک هم دسې لیدلی یو سوری جو تو دو ویس که و مزک که یو لگ و خیر دی بیا با توبو باسی و زک خیر دی بید دیسی عدد شی که نه شیطان تسه زورت جی بیا پسی را جی بیا دادن پا خپل بازو نه بکی شیطانان جور شی نور لداوت ور که داغه انسان نه شیطان جور کی اگه بیا نور لداوت ور که اس که کنه یو دانه اس که راست شمونه لگ
دی سم نکی آغا شیطان پرید آغا پیره شیطان چی دیر آلو ولیو آخو پارام نسته وز ده دن شیطان جور شو نور را دی خبر ما سب پوری وکلا چی شیطان سر ده طاقت نیشتی چی پموتا بندی زور زبردستی وکی شیطان صرف وسوسه ورا چی و خبر ختم شو نلکو غریب بشی مکو مکو غریب بشی ډېری خرچې دې وکړې وې زه وایمه ای مسلمانه دا کومه خرچې چې تا به خپل کور باندې کړې ده الله به کور باندې به دومره وکړي راشي زموږ جوماتونه ووینه که نه په سترګو باندې ګوتې ښودنې لاسونه ښودنې دي په کار چې موږ ځانه شړون کړی چې موږ نه یو خبر راشه ته د خپل کلي جومات وګوره زه د خپل کلي ګورم چې به څه حال دی ته راشه که نه ستا په کور کې چې کوم پنکې لګېدلي دي دا نوي نوي سیسټمونه والا تا چې د جومات د پنکو تپوس کړی تا چې د مدرسو د پنکو تپوس کړی دی ستا په کور کې چې کوم موټرې لګېدلي دي د بجلۍ دپاره د اوبو دپاره تا چې د جومات هغې تپوس کړی دی ته چې په کور کې نوي ماډل کالینونه اچي او کله ټیلونه لګي او کله روخام لګي تا ته دا پته شتي چې ستا د کلي په جومات کې اوس هم یو سخاوند کې چټایي پرته ده ته چې بچولو د سکول دا قیمتي قیمتي کتابونه لري په زرګو پې ورکي او دلته ورپه سخته ګټې تا چې د تپوس کړی دی چې جومات کې قرآنونه شتي او که نه تا چې ته د جومات د رنګ روغن تپوس کړی دی تا چې ته د جومات د مولۍ صاحب د تنخوا تپوس کړی دی تا چې ته د مؤذن د تنخوا تپوس کړی دی تا د جومات د خادم تپوس کړی دی چې خدمت یې څوک کوي نه الشیطان یعدکم الفقر شیطان یری د غریبینه کته پنکه جمعه ته راوړه به ته غریب کی ها کور له راوړه کور کی سیم ولاغه ته نه غریب کی د زما د خبرې غلی تي ها د دې سي حقایق تي کنه دې سي چې د دماغ په دله روخانه کی کدی په سوچ کو سي په کور کې عجیب خبره ده په کور کې ایسی لګوم نه غریب کیږم ها او په جومات کې چې یو پنکه لګوم غریب کېږم عجیبه خبره دا ټول نورې سم نشتی خو شیطان په دې طریقې سره موږ د الله په لار کې د خرچ کولو نه بندی ته کوشش دی حالانکه الله موږ له تیزي راکوي وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه أو تاسو چې د الله په لار کې څه ولګوئ فهو يخلفه نو دا داسې نه ده چې ختم شو بلکې دې پسې عظیم اجر پاتې شو د الله رضا د الله رضا په دې کې ده د دې په بدله بدل الله ډېر څه درکوي د الله اوس د چا دی د الله دی که نه ښه اوس دوه خبرې دي یو طرف ته شیطان ته یری د څه نه غریبۍ نه بل طرف ته الله وایي په دې غریب کېږي نه بلکې ډېر څه برته میلاو شي اوس خبره تا ته راځي ده چې د چا منې صحیح شو که نه اوس خبره تا ته راځي ده چې د چا منې که د شیطان په خبره دی یقین دی چې یاره غریب کېږم که نه د الله په خبره دی یقین دی هغه رب چې هغه د ځمکې او د اسمانونو رب دی او رزق ټول د هغه په لاس کې دی رزق او هغه وایي نه غریب کېږي بلکې دې پسې ډېر څه به پاتې کېږي تا ته وملاویږي نو دا یوه لار ده دغه شان د فحاشۍ طرف ته به دې راکاږي د شیطان یو چل دام دی یو شری دام دی او دغه تفصیل به خراشي دویمه وسوسې اچول بنده ته دا د شیطان لوی شر دی وسوسې اچول څه ته بنده ته یو حدیث به درته ذکر کوم عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت ته امام ترمذی راوړی ان للشیطان لمة بابن آدم وللملك لمة
د شیطانوم برخه ده او د ملائکو کی او ملکوم څه ده برخه ده، یعنی خبری د انسان ته ورچی، شیطانوم خبری ورچی او په ملائکو کی د ملک چې دې دیم خبری ورچی. شیطان څه خبری ورچی وورا؟ فاما لمت الشیطان، د شیطان وسوسې څه دي؟ شیطان چې کوم خبری ستازره تر اچي هغه څه دي؟ شیطان څه غواړي؟ فإعاد بالشر، د شر لوزونه کول، د شر په باره کې خبرې ورچول، وتکذیب بالحق، او چې دا حق دروغجن کړی شي. د شیطان ټول کوشش داري چې شر عام شي او حق دې څه شي، حق دې دروغجن کړی شي، حق دې دیکه کړی شي. دا د شیطان لوی لویه برخه ده. حدیث معنی دا ده په انسان کې د شیطان برخه دا ده. ښه، ملائک څه کوي؟ فإعاد بالخير وتصديق بالحق، چې خیر عام شي، د خیر لوزونه ورته ورکوي، د خیر په باره کې ورته خبرې ورچوي. وتصديق بالحق، او چې دا حق رښتینی وګڼي، په دې حق باندې عمل وکړي، دا حق نور ته وښيي، د دې لپاره لیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: فمن وجد ذلك فليعلم انه من الله فليحمد الله. نجي كلا تشاديسي سوممو تشي دن دي زرت دا خبرة اتشولك ادا تشي لارشا دين داريوكا، لارشا حق منا، لارشا فحق من دي عملوكا، خير عامك. دا قسم خبري چې کله زړه ته راتلی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فليعلم انه من الله، نو پوه دي چې دا خبرې چا طرف نه دي، د الله طرف نه دي. فليحمد الله، د الله حمد دي وی، شکر دی ادا کړي د الله. ومن وجد الاخرى، او که چا هغه نورې خبرې ومومي کوم چې شیطان وراچي، فليتعوذ بالله من الشيطان الرجيم، نو په الله پورې دې پناه ونیسي د شیطان رټلی شوي نه. همیشه به کوشش کوي، همیشه به کوشش کوي دا شیطان تا ته وسوسې راچی، قسمه قسم وسوسې به تا ته راچی چې ستا د ایمان څه کی کمزوری کی. سورة الناس کې څه دي؟ الذي يوسوس في صدور الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. الوسواس الخناس، وسوسی اچونکې پټېدونکې، چې کله ته د الله ذکر وکړې خو تښتي کنه شیطان. د شیطان ته وسوسې راځي په زړه کې، رته راځي قسمه قسم وسوسې به ته راځي، د دین په باره کې، د الله په باره کې، د پیغمبر په باره کې، د قرآن په باره کې، د ټولې دې لپاره چې ستا ایمان کمزوری کړي. ابو هریره رضی الله عنه وایي صحیح مسلم کی دا روایت تے، وجاء ناس من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ملگرو کی بانس کسان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواترالو، فسألوہ نتپوسیتوکو انا نجد فی انفسنا ما يتعاظم احدنا ان يتکلم به. اید اللہ پیغمبر، شیطان منگ تا دیسی وسوسی را چه وزا منگ زین که دیسی خبری دا اللہ پا بارکی رازی چه منگ ویلی نشو. دیر کسان زمانگ دا تا پوس که رازی زمانگ فال ام دک کسان خبر که وی دیسی سوچو نمیزرت رازی دا اللہ پا بارکی چه ویلی نشو. یعنی دستی که مؤمن ده چه دا خبری لمن دا پا خلم نرازی، او باز غریبانان پا دیر ٹینشن کی او پا سوچ کی او فکر کی چی دا با سکی کی او سبا نکی زب مسلمان یم او کنب ایما. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی وقد وجدتموه، آغی تا اس تا وسوسی دارا چی او تا صدق خبر محسوس ہوئی نیشی یہ کولے؟ قالوا نعم او قال ذاك صريح الايمان، ده خوازيها ايمان نخده، ده خوازيها ايمان دي سنگ ايمان دي. ده دي سي مثال دي يا وزاحت دي سي دي سي بوي ده دي وزاحت دي سي دي وسوسي يوسري تورا چولي كيجي
او د دې د وسوسې بدی شي او مقابله کوي، کوشش کوي چې د زړه نه ختم شي او دومره بدی شي چې په خوله باندې ویل نه شي. خدا وزه ایمان دی کنه. نو ځکه زه هغه ملګرو ته، هغه رونو او خویندو ته دا ویم، کومو ته چې وسوسې راځي د الله په باره کې، د پیغمبر په باره کې، د قرآن په باره کې، هغوی ته دا ویم ښه مطمئن اوسئ، خپل ژوند تېروئ، د الله بندګي کوئ. دا شیطان دی کوشش بکی چې ستاسو ایمان په تاسو باندې خراب کی. د دې علاج څه دی؟ په یو څو نقاطو کې یاد کړه. علاج د دې وسوسو دا دی چې دا وسوسې درته راغلي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایه، ګس طرف ته لاړې توکه، دغه شان دا سوچ بند کا، دا سوچ بند کا، ختم کا. یو روایت کې راځي سوره اخلاص وایه، یو روایت کې راځي هو الاول والاخر والظاهر والباطن، دا آیته. او د ټولو نه لویه خبره په زړه کې دا ساته چې الله ته په دین راینیشي. دا وسوسه شیطان تا ته ولي درځي، خو تا د الله نه ناامیده کوي کنه. وسوسه دې د پرته ته راځي، لکه ما پسې یو کس راغلی او ما پسې جړلې جړل، مخکینۍ خبره ده یو څو میاشتې به کې، وی زه به کافر یم او که مسلمان به یم. ما ویلي وی ما ته داسې وسوسې راغلي دي، اوس په دې وسوسه کې یم چې زه به کافر یم که زه به مسلمان یم. وی زه په منځه ودرېږم نو زړه کې مې راشي چې ته کافر یې، ستا د منځه څه پایده؟ چې اودس کوم زړه کې مې راشي چې ته کافر یې، ستا د اودس څه پایده؟ چې ته بیان اورم وی زړه کې مې راشي چې ته کافر یې، ته بیان څه لورې؟ شیطان ځکه غواړي چې ته خو کافر شوې، نو چې کافر شوې نو کافر نیک عمل کوي، دا دین به تمانی پرېږدي ورځ بولې یاد بل. خو چې کله ستا زړه کې دایي چې نه الله ما په دین نه رانیسي، نو شیطان به تا سره څه وکړي؟ لکه اوس مثال، شیطان راغی ما ته وسوسه راواچوله د الله په باره کې، او ما زړه کې ده الله ما په دین نه رانیسي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. شیطان پیل شو، بیا راغی بل ورځ، بیا وسوسه راواچوله قرآن باره کې، الله ما په دین نه رانیسي، او شیطان یې په ما کوي، بیا پیل شو دسې او په مخه کېږي کېږي کېږي. نو شیطان ته پته ولګېده چې په دې سړي کې کار نه کېږي، چې لاړ هغه بل. شیطان ته پته ده چې زه ورته څه ویمه دې مني، نو دې وسوسو سره خپل ژوند مه تنګوئ، خپل ایمان مه ګډوډ کوئ، خپل ځان مه خرابوئ. دا دویمه طریقه شو، او دویم شر د شیطان دی. دریم شر د شیطان څه دی؟ دریم چې دی هر قسمه کوشش کوي چې د مسلمانانو په منځ کې فساد راولي، او مسلمانان د یو بل نه جدا کړي. دا لوی کوشش دی د شیطان، لوی کوشش، لوی کوشش دا دی چې څه وکړي، چې مسلمانانو په منځ کې اختلافات راولي، فساد راولي. حدیث کې دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی، امام مسلم دا حدیث راوړی، ان الشیطان قد ایس ان یعبده المصلون فی جزیرة العرب. شیطان ناامیده شو د یوې خبرې نه، د څه نه ناامیده شو؟ د دین نه ناامیده شو چې په جزیرة العرب کې به بیره د بندګي ونه شي. ها، ولكن في التحريش بينهم، خو امید ساتي د دې سیده چې دا خلک به د دې شیطان بندگی نه کوي. شیطان خو دې نه امید شو کنه، خو شیطان دا امید ساتي چې د دوی په منځ کې به اختلافات پیدا کما. نو د اختلافات او امید پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ساتي، شیطان دا امید ساتي چې په منځ کې به فساد راوړي، کوشش به کوي چې د دوی په منځ کې د یو بل سره کینه او بغض واقع شي.
او بیا یاد کی دا خبره دې ته زړه وګونو کولو کی او د ټولو نه زیات کوشش دا کوي چې ښځه او خاوند جدا شي. ولې دی جواب دی ښځه خاوند چې جدا شو خو ټول خاندان ګډوډ شو کنه، نو دا لوی کار دی. اوس ته ملګری د ملګري نه جدا کول په دې پورې خو شیطان نښتی دی، خو د دې نه غټ هدف ورته دا ښکاري چې ښځه او خاوند د یو بل نه جدا کړه. زه به ته یو دلیل په دې بیان کوم. د جابر رضی الله عنه روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان ابلیس یضع عرشه علی الماء. ابلیس کوي خپل تخت په اوبو له پاسه یخودی دی، ثم یبعث سراياه، او بیا دا نور ابلیس خو مشر دی کنه، دا کوم چې نور شیطانان دي دا کشران د دوی نه ټولګي جوړ کړي او تقسیم کړي، یو ځای ته ولیږي بل ځای ته ولیږي بل ځای ته ولیږي. فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة. واورا نو پا دی طولو کی بیا ابلیس تنی جی آغا یو دے چی لوی فتنے چولی لوی فتنے جوڑا کلی چی سمر دا شیطانان لوی فتنے جوڑای دا مسلمانانو پا منز کی دمر ابلیس تا نجدی کی گئی. وورا تفصيل يجيء أحدهم يوب كراشي فيقول فعلت كذا وكذا. ما خدا چلوكو دائميوكو دائميوكو سي مامولي كاري كاري كنا دوتا مامولي كاري، نو إبليس وطي ما صنعت شيء زورا كي كسي دي ندي كري. بل راشي أو دوي ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته. ما خو نبري خودو ان ختم پوری تر دې چې هغه سړی مې د ښځې نه جدا کړو ښځه مې د سړي نه جدا کړه. فیدنی نو شیطان ځان ته رانږدې کړي، وی ټپی وی نعمه انت تسم کار کړی دی، تا زبردست کار کړی. د حدیث یوه مسلم راوړی دی، نعمه انت تسم کار کړی ته صحیح کار کړی دی چې ښځه او خاوند دي جدا کړو. نو نصیحت په دې مناسبت سره هغه دا شو، دې حدیث په مناسبت سره زما ټولو زنانو ته او زما ټولو نارینو ته دا نصیحت دی چې د یو بل سره ګزارې کوئ. شیطان ګورې انتهایی کوشش کوي چې په معمولي خبره د ښځې د خاوند سره جګړه راشي او د خاوند د ښځې سره راشي، او خبر بیا طلاق ته ورسی، او بیا د دوانو کورونو مشران کینی او جرګې پکې کینی تر دې چې قتل ته پکې هم خبرې رسېدلې دي. نو زړه به د یو بل نه بدوئ، په معمولي خبرو به جګړې نه کوئ. او کامل څوک نه دی، پوره څوک نه دی. دې بازو ته چې وګورئ دې هلکانو ته، نو که خزه معمولی لکه صعیب پکی وین ولی لکه ده سڑی لور نده و ده دیسی لو ده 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 او تبه چی ده ده خم زیدار خب پوره ده پهر سکی. ما تا اوست آقا قصه زکر کرده وکنه ده مصر ده والیم، یعنی ده زمانگ ده سڑو آقا امیدون سنگه ارمانونه، او پا خپل با دومر دیسی سڑی کنه لکه بیدبی دی ما پی، او کدا خبری سختی دیسی سڑه بیجی روڑی با سرم وانا خوری شتی دیسی کنه، توم را کرکا بیدی کی گیجی تاسی پا بد حل با گرزی چی روڑی با سرم وانا خوری. خود دیم گره خزکی سمواصفات والی دیم سوک دی. نو آگا علیم تیو خط را گیو مای درس اوریدو دا خبر ما ڈائری کو اورید ناغه بیا خط اگه که ریوی پان ناغه او تلی کلی دی چی شیخ زمان و خزمت تید اللہ دا پاره او که
زه واده کول غواړم، خو دیسې ښه جنې راته میلاو نه شوه. نو که ستاسو په نظر کې څوک دیسې یي، خو چې دیسې یي چې ښایسته یي دنګه یي، تکې شنې سترګې او د قوم او د نسب نه زورورې یي، یعنی ښه خانداني، او چې د رنګ نه تکه سپینه یي، او چې دینی سبق یې ویلی، عالمه یي، او چې دنیاوي هم ویلی، او چې کوړمې مالدار یي، لکه مور پلار یې څه یي؟ مالدار یي، او په پخلي او په دې هر څه پوهېږي، او دا لګیا یې د مواصفات ذکر کوي. تا د ښځې دا چې ته ځای له فارغه ناست یې که نه، او جمع کړي دي هر څه. باغه شیر چې دا هر څه وي، بیا به ته ووي زه به لوی خر یمه که داسې جنې زما په نظر کې، او تا ته یې ویمه زه یې ځان له ولې نه کومه. چې داسې جنې زما په نظر کې راغله، زه به په تا پسې ګرځم. زه په خپله ولې نه ورځم چې واده وکړه؟ لیونۍ یم زه بل ته وایم. او دا خو ده رښتیا، اوس که موږ ته داسې څوک مواصفات ونه میلاو شي، نو ستاسو څه خیال دی؟ زه به په تاسو پسې ګرځم چې یاره هغه پلاني ښځه نه وکړه، پلاني نه وکړه. خو هسې ما دا خبره وکړه، ما د رضوان زړه ته څه نه کېدو. زړه ته څه کېدو؟ زړه ته څه نه کېدو. پوره لیست یې لیکلی دی، پوره لیست، ښکلي او درنه او درون خاندان، او سکول سبق ویلی، او دغه یې ویلی، او پلانې ویلی، او دی ویلی، او دې ته نه ګوري چې په ده کې څومره کمی دي. دې ته نه ګوري. دا خبره په قرآن کې مشتی، دا خبره په حدیث کې مشتی، سورة النساء کې دا خبره شتی، وعاشروهن بالمعروف، او ژوند ورسره په ښایسته طریقې سره تېروي. کېدی شي یو شی ستاسو بدی شي، الله پکې خیر اچولی. حدیث کې دا دی، که یو سړی په ښځه کې یو خوی بدی شي، نو هغه نورو خویونو ته دې ولې وګوري؟ نو ګزاره به روانه یي. دغه شان ښځې ته موږ دا وایو، که په خاوند کې دې یو خوی بدی شي، هغه نورو ته وګوره. لکه موږ کې مشکل دا دی چې موږ هغه یو پوینټ را ټینګوه، کوم چې د کمزورتیا دی. لکه اوس یو سړی د واده کړی دی، ښځې څومره دینداره ده، تهجد هم کوي، منزل هم پاسي، او دی منزله پاسي، او د ټولو خدمت هم کوي، او ښه ښایسته ښځه ده، او ښه اخلاقي، او ښه سبقونه ویل، خو سهار پراټې نه شي پخولی. نو دا بدبخته به نه وي، دم څه شی راوستی؟ څه دغه ورځ یوي پراټې د لاسه، او یا د یو قسم انګولې د نه پخولو د لاسه، د په ښځه باندې ټول مکمل کراس را کړو. ښه، نو دې ته وګورئ چې هغه څومره دینداره ده، هغه الله ته څومره نږدې ده، هغه څومره خوش اخلاقه ده، هغه څومره خدمت دي. ټولو خبرو ته وګوره. نو دې خو ته ګوره، دغه معمولي عیب چې دی، دا به پکې څه شي؟ دا به پکې پټ شي. خو موږ هغه خو ته نه ګورو، هغه عیب ته ګورو. دغه شان دې زنانو ته موږ دا وایو چې په خاوند کې که څه ته څه عیب وي، نو خیر د هغې ته ولې مه ګوره، او هغه څه ته وګوره چې باقي کوم ښه صفات دي. شیطان ګوره لوی کوشش کوي، لوی. نن سبا که تاسو خیال کړی که نه، د انټرنیټ د فیسبوکونه او دا شینه مینه ډېر شوي، رشتې هم کمزوري شوي دي. څومره چې دا فتنې او ګناهونه او دا هر څه ډېرېږي، نو شیطان ته لار کولاویږي، شیطان ته لار کولاوي. پوها کم چې کوو، د ټیویان او د ډیشونه او دا انټرنیټ او دا موبایل دا وي. اوس یو زنانه په کور کې فیسبوک چلی، ولیادو بالله، ولیادو بالله. مې ورسره په دې وي چې زنانه ته څه ضرورت ته چې فیسبوک چلی، الا عند الضروره، الا عند الضروره، چې ضرورت یې بس یې ده. دین زده کوي، یو خاص ځای ګوري، یو خاص مسله ګوري، یو خاص ویب سایټ کولاوي، هغې نه سبق وایي، یو کتاب یو دا جدا مسله، لکه وخت پوري، خاص ټیمه پوري.
خو چې هر وخت سره فیسبوکي او آی ډي په دې کې هم کولا وي، او په ټیک ټاک کې هم کولا وي، او په هر څه کې کولا وي، او دا لکان ګوري را ګوري، او کله یو قسمه ویډیو مخې ته راځي، او کله بل قسمه ویډیو مخې ته راځي، او کله بل. نه دې به د خاوند سره د مینې داسې پاتې شي نه پاتې کېږي. مخکې څه چلو؟ مخکې چل دا و چې دې ښځې ته مخامخ به صرف څوک بس تکه خاوند، نو دې ښځې به دا ووي که دی نو صرف دقه دی، او دی ورته هر څه، او دا خاوند به ورته غر ښکارېدو، او دی هم غر. خو چې کله دا فتنې راووتې او دا جاخې راووتې، نو د دې د لاسې د ښځې او د خاوند هغه رشتې کمزورې شوې. اوس یو سړی دی فیسبوک ګوري، یوټیوب ګوري، د انډیا فلمونه ګوري، د انډیا هغه جنکۍ ګوري چې هغوی رنډیتوب کوي ولیعاذ بالله، او هغوی دا لګړې لګړې جامې اچي، د ده به خپله ساده ښځه خوښه شي نه؟ خوښېږي د ده به هغه زنانه د پاره محبت اکه شانی څنګه چې دی کمی زنانه چې درون صادر د ځان نه تو کړی د ده محبت به بیا هم د هغې سره وي چې هغه دومره حیانه کړی چې خاوند ته برم نشي کتی. په دې دې تنګېږي ګورئ، په دې دې تنګېږي، په دې حیات بیا تنګېږي. مړه وي ښځې خو دادي ته راشه وګوره، زمونږ هغه څه وي برم سړي ته نه ګوري، وي په تیز آواز خبرې هم نه کوي، حیران بشي. ما ته یو ملګري خبره کوله، دې خپل قصه راته وکړه، ډېره ناشنا خبره راته وکړه، سم حیران شو. نن سبا د دې هلکانو دا یعنی خواهشات او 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 درخواستونه، وی ما ته وایي چې داسې جنې پسې ګرځم چې په یو ګوتې مې وچورلې، سم لیونې مې کی وایي رکې دا اوس تسې مطلب دی چې دومره چالاک جنې کور ته راولم چې لیونې مې کی. خلک وایي چې الله دې سړیتوب ولا ښځې را باندې واړې چې نه جون مې په ارام وي په سکون وي. دی وایي چې داسې ښځې راولم چې په یو ګوتې مې وایي داسې وچورلې وایي، مطلب داری چې لکه ده خو څه لیدلي دي که نه، د ګن بلای لیدلي ده که نه، جاخې کتلي دي، فلمونه یې کتلي دي، ډمټوب یې کتلی. دی اوس وایي چې زه داسې جنکۍ راولم، نو هغه مؤمن هغه ساده چې په دې قصو نه پوهېږي او خپل رب پېژني او د خپل خاوند حق ادا کوي او د خاوند د خپلوانو حق ادا کوي، هغه ریبه د دې زړه تور شو که تور نه شو؟ تور شو. دا شیطان یو لار اومونده، بس لویه موقع دا شیطان ته. نو د خپلې رشتې مضبوطې را ونیسئ، د خپلې رشتې مضبوطې را ونیسئ، او شیطان چې د کومې وسوسې درچې د هغې نه ځان لرې ساتئ، او معمولی معمولی خبره باندې د ښځو سره مه ورانېږئ، او نه ښځو له په کار دی چې په معمولي معمولي خبره باندې د خاوندانو سره وران شي، او که چېرته څه مسله رام شي نو د یو بل سره ګزاره په کار ده. خبره زمانه ډېره اوږده شوه، خو هلته دې حدیث سره دا مسله راغله، او دا د یعنی نن سبا وخت لویه مسله ده، او زمونږ دا کوم مجالس چې دي د ایماني او علمي مجالس، د دې مقصد هم دقه دی، د معاشري اصلاح. لازم نه ده چې مکه او موضوع شروع کړي دي چې هغه زه زر په لس منټو کې ختمه کړم. زما مقصد چې دلته ناست یم هغه دا دی چې زه د دې خپلې معاشري، د خپلو پښتنو، د خپل قوم او د دې مسلمانانو اصلاح وکړم د الله په توفیق سره. نو دا موږ څو خبرې څو شرونه ذکر کړو، درې که څلور؟ درې. څلورم، د شیطان دې کار ته ګوره او دې شر ته ګوره، چې کله د هغه څه دپاره روان وي چې د الله بدې شي، نو شیطان به درته نږدې کېږي. بیا ووایم چې د هغه څه دپاره روان وي چې د الله بدې شي، نو شیطان به تاته نږدې کېږي. ولې به درته نږدې کېږي؟
زګی د الله نه فرمانی وکې کنه. بل چې تا ته نږدې شي نو طالب تیزی درکوي په دې ګناه باندې. حدیث کې راځي، ګوره دې حدیث ته، امام احمد نه دا حدیث چې کوم ذکر او امام احمد راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ما من خارج يخرج الا ببابه رايتان. دا حدیث کوره عام ده ها، او ده خبرم زي يقينكم دير ملګری به ول پیروري. الحمد لله ثم الحمد لله، زه ډیر زیات کوشش کوم چې د ملګرو ته، د مسلمانانو ته، د خپلو خلکو ته هغه څه بیان کوم د قرآن او د حدیث نه چې دوی له فایده ورکړي، دوی اورېدلی مني او دوی واوري. دې حدیث ته ګوره، هر سړی چې د کور نه راوځي نو د دروازې سره دو جنډې ولاړې. هر سړی چې د کور نه راوځي د دروازې سره څو جنډې؟ دو جندی دی. رایت بید ملک و رایت بید شیطان. یو جنده پا ملائکو کی دیو ملک سر دا، او یو جنده دا شیطان پلاس کی دا. اندیسا مطلب شو، فَإِنْ خَرَجَ لِمَا يُحِبُّ اللَّهِ، کده سڑے پا دیسی کار کیوزی چاگ کار دا اللہ خوخی، اتبعہو الملک برایتهی، نو دغه ملائک سره روان شي، جنډې په لاس کې نیولي، د ده په سر لپاسه یې جنډې نیولي او دی روانې. فلم یزل تحت رایت الملک حتى یرجع الى بیته، نو واپس د کور راتلو کور ته د راتلو پورې دی د ملائک د جنډې لاندې. د دې جنډې څه مطلب دی؟ حفاظت کیږي، مرسته کیږي. سبحان الله. وَإِنْ خَرَجَ لِمَا يُسْخِطُ اللَّهِ، وز دا بل ترے پر موارا، او کل چی دے دے دیسی کار دا پاروزی چی آغا کار سر اللہ ناراض کی گی، اللہ پی غسکی گی. اتبعه الشیطان برایته فلم یزل تحت رایت الشیطان حتی یرجع الى بیته، شیطان دا جندل دا پسر لپاس نیولی او دا کور تا درتلو پوری شیطان دا دسر گرزی. یعنی شیطان پی دوم رمین دے گورا، ولی پی دوم رمین دے دا اللہ نا فرمانی لوت ہے، دوم رم پی دا شیطان مین دے، دا شیطان دے سر گرزی چی چرت دی. سب سے خیالی جو سڑے دا شیطان دے جنڈے لان دی، دنبا دا خیر تمہو کی چی دا کور نا دا شر پی را در اواتی کنا نا شیطان با دی مل گرائی، او چی دا خیر پی را در اواتی اللہ اکبر ملائک با دی مل گرائی. او پا دی کدن خیر کدن عام خبر طول پا کرا، کم خبر اللہ پی رازی کی دا کمی خبری چی اللہ تا تویلی چی دا طولی پا کدن نرالی. تا شطول تا زمان دا نصیحت تی چی دا کور نوزی نو چی پس لکی دی دایی چی آغا سبا کوم چی اللہ پی رازی کی، لکی سڑا وزی وی علم از دا کوم درس لزم خپل ولیانی ساتما، زما د یو خپل تپوس کوما، زما د بیمار تپوس کوما، دلته زما یو ورور دی د الله دپاره د هغه زیارت له ورځما، دلته یو چاته څه مشکل دی هغه منډې له ورځما، جنازه د هغې له ځما، د جمې منزله وځما، بچو له رزق ګټما. دا م عبادت چې نیت دي صفایي او حلال رزق ګټې، بچو له رزق ګټما، نیت خپل ښکلی ساته، اللہ با دی حفاظت کی، ہر سکی تنیت خسات لیش. لیکن اسے سڑے دے ملگر اکھوا لے جی، ہاں دیرے کیسا ڈوب شو چت دے جی ملگر اکھوا لے، خلو دے اسو جس نیتو کا دا اللہ دا رضا دا پار دا ملگر اکھوا لے ورزما، تا پوس میمو کم گپ شپ پوس رمو لگی بے برازم، ہر سب کی دن نرات لیش. یو حدیث تا بینو ما امام طبرانی را وڑے کعب بن عجروی رضی اللہ عنہ وی مر علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم رجل، یو سڑے پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی تیر شو،
نو هغه سړی ډېر داسې چاک چاک روان و، ډېر یعنې نشیط و، ډېر تر و تازه روان و. نو صحابه کرامو ډېر تعجب وکړو او داسې وویل: یا رسول الله، لو کان هذا فی سبیل الله، که داسې سړی د الله په لاره کې راوتی نو سم خیال دی، لکه داسې سړی مزه کوي په څه کې چې الله په لاره کې راوتی، ځکه چې ډېر نشیط دی، ډېر تر و تازه دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وګوره، اوس دې ته غوږ کېږه: ان كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله، كدير وتي دخلوا بچو ما شومانو د پر رزق لټي نو د الله په لار کې دي، داسیم د الله په لار کې. وان كان خرج يسعى على ابوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله، او كدير وتي بوډا پلار لو بوډي مور له رزق پیدا کوي نو داسیم د الله په لار کې دي. وإن كان خرج يسعى على نفسه يعفها فهو في سبيل الله، أو كديرا وتي دي دا پار رزق گتی چه زان پی وساتي دا سوالنا، زان پی وساتي دا حرامنا نو دي دا الله پلار کی دي. وإن كان خرج رياء ومفاخرة فهو في سبيل الله، فهو في سبيل الشيطان، عفوا. وإن كان خرج رياء ومفاخرة فهو في سبيل الشيطان، او كدير التكبر ودريا كاريد الاسراوتي ودقشان قرجي نبيدي اتشا بلار كيري الشيطان بلار كيري. ده حديث ما تهديد باروي چه ده كور نروزي نو ديسي نيت او ديسي ارادوكا چه استادا راوتم ده الله بلار كيش والذي حفاظتك. پنځمه خبره ده شیطان دې شرط وګوره، انتهایی حرسناک دی، انتهایی حرسناک دی چې د انسان گمراه کی، انتهایی حرسناک دی د څه شي انسان گمراه کی، انتهایی. حدیث واوره کنه، امام حاکم روڑے، ما پرونم ذکر کرو، شیطان اللہ تسوی وعزتک یا رب، اے اللہ ستا پا عزت می دی قسمی، لا ابرح اغوی عبادک ما دامت ارواحهم فی اجسادهم. اللہ تی خسپا ویلو گر سمرا حرسناک تی زمان پا گمراہ کولو باندی، او بیم باز دی شیطان نه دی خبر، یا خبر دی خزانی پنا خبرو کیا چولے، وستا پا ذات او پا عزت می دی قسمی اللہ چی سو پوری ستا دا بندگانو پا بدنونو کی ساگانی ای نو زب کوشش کوم چی اگوی گمراہ کم. دم رئی رسناک تی چی سو پوری سای، یعنی گورا اخیری سا چی ستا دا بدن نیوتی گنا دا آغا وقت پوری دا شیطان نبا پا امن کی کی گنا. روایتونو کی دی سر اگری دی بارا کی اثاروش دی چی شیطان دقا ٹیم کی انتہائی زور لگو رے کل جی ساوزی، آل تا خوبی سم زور و لگے چی چرتر دا کلمہ کلمہ نصیب نشی، چرتر پا خیری وقت کی دا دین خبر و نکی دی وقت کی سم زور و لگے ندوم رہی رسناک تے. رب العالمین ولم سناشنا جواب ورکو: وعزتی وجلالی لا ازال اغفر لهم مستغفرونی. بس ایشو تبہ گمراہ کیا میشہ نو زمان دامو اور زمان دے قسمی بخپلی عزت باندی چی سو پوری دوی زمان بخانی غوڑی زمان بخاما، چی سو پوری بخانی غوڑی زمان بخاما. دا معمولی خبر نه دو گرے، شیطان زمان استا دا گمراہ کولو دوم رہی رسناک تے چی دا دی بدن دا سا نہیں ہوتی گنا دا آگا خیری وقت پوری زن کدن پوری بدے کوشش و محنت کی، او موتا بخپل کوشش و محنت کو، موتا با سر مقابلہ کو، یعنی چی منگا اسلحہ گزار کو لسنو تو اچھت کو چی بھئی جی منگا بس ختم، منگا او بیلے لنا. شیطان نفس خواہشات، خواہ شیطان کی دن کہ انسی دو کہ جین نہیں دے، کہ انسانانو کی کہ پیریانو کی،
او د دین علاوه نورې فتنې د دې سره زمونږ مقابله د مرګ پورې روانه ده. د دې هر څه سره زمونږ مقابله د کوم وخت پورې روانه؟ د مرګ پورې روانه ده. اخیرنی خبره به ذکر کو شپږمه، د شیطان دې شرط وګوره او دې طریقې ته وګوره، چې کله ماشوم پیدا شي دنیا ته راشي نو دې استقبال کوي په دې طریقې سره چې په دې نوم کې ولا گزار ورکی. په دې نوم کې ولا گزار ورکی یا په دې تشي کې، په دې تشي کې ولا گزار ورکی. حدیث کې راځي کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم، ما من مولود یولد الا والشیطان یمسه حين یولد. وکله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکله چې ماشوم پیدا شي نو چې څنګه پیدا شي شیطان یې مسه کی، چې څنګه پیدا شي څوک یې مسه کی؟ شیطان. شیطان ولا سزې مسه کی، فیستهل صارخا من مس شیطان اياه، دا ماشوم په جرای شي اگر شیطان د مشکولو د لاسه ماشوم پسې شي په جړاش. الا مریم وابنها، سوای د مریم نه او دغې د ژوینه د عیسی علیه السلام نه چې دوی الله ساتلی دي د دینه، دوی الله ساتلی دي د دینه. وګوره شیطان دومره حیرسناک دی چې د ماشوم راوته دنیا ته او اولنی ځل چې څنګه دنیا ته راوځي دی مسه کی. اشاره دې ته چې نه زه به کوشش کوم چې دې کنټرول کوم، د دغه ټیم نه رټینګ کوم چې جدا جدا تی نه شم. نو نور ډېرې خبرې پاتې شوې، هغه به روان نشسته پرېږدو او بیا په هغې پسې د شیطان نه د بچ کېدو طریقه هغه به ذکر کوو انشاءالله. نن څو خبرې شوې؟ شیطان استاسو تعبیرونه خطا دي که غلط هم لیکلي دي. شیطان انسان یری همیشه د غریبۍ نه او د فحاشي امر ورته کوي، دویمه وسوسې ورته وراچي، دریمه څنګه مسلمانانو په منځ کې فساد او اختلافات. چې څوک د هغه څه دپاره وځي چې د الله نه یې خوښ نو دی ورسره ملګری کېږي. انتهایي حیرسناک دی په دې چې انسان ګمراه کړي چې ماشوم پیدا شي دی مسه کړي، دی مسه کړي نه به په جړا شي. په دې باندې به اکتفا وکړو، باقي خبرې به انشاءالله سبا ذکر کوو د الله په توفیق سره انشاءالله. طول ملګرو ته او طول مؤمنانو ته او طول رونو او خویندو ته دا نصیحت دی زمونږ چې نن لسم رمضان دی او نن د نور ډوبېدو سره د رمضان د میاشتې درېیمه عیسه به ختمه شي، ثلث درېیمه عیسه. او سبحان الله ډېر زر تیره شوه که زه پرې یعنې قسم وکړم که نه په خپلې زه خو په پوه شوی یم، ځکه چې پرون سړی وي دا موضوع روانه وه چې سپومۍ لیدی شوې ده او که نه ده لیدی شوې، او نن دا لسمه روژه تیره شوه. یو حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته ویلو، هغه وی زه د مال وصیت کومه، یعنی کیدی چې مړ شم نو د دې مال نه وصیت وکم څومره وکم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته الثلث والثلث کثیر،
دریم عیسی وصیتو که خود دریمم دیره ده نظم وزدلت دایویم چه ثلثو و ثلثو کثیر دریم عیسی تیرش و دریم دیر عیسی ده زما تانه ده سوال ده زما ده سوالونه با پزره بندی اولی که ایتول سو پیری ده قرآن ختم کرده ده اولنه سوال حاضرینونا لیدن کو وریدن کو ٹولونا سو پیری دی قرآن ختم کرے بل سورجو کی خواہ پا غریبانانو دی سمر خرچکڑی دا پا دی لسورجو کی منگوی کنی چی درو جی اگا مسائل چی منگ بینول مگ دائی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کرے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودے کریم انسان خودے سخی و پر روجه کی و بیا دوم را سخیو چی دا تیز سیلی چی برال دا دین بم دا گا سخاوت تیزو زمان تانا دا سوال لے دا سو غریبانانو سر دی پر لسو رزو کی مرست کردی دا پر دی لسو رزو کی تا دا قرآن کریم سوم را ترجمه ازد کردی دا چی یاد دی دا تیو خاصی آگا توتی گردان دیو یاسی آوری دی پا دیل سورزو کی تا دا قرآن کریم سمر تفسیر ازده کرده ده پا کم آیت تیزم پوک کرده ده او پا سو دیزم پوک کرده ده پا دیل سورزو کی تا دا قرآن سمر ایسی آده کرده ده یو سورت تیاد کرده ده دو دیاد کرده دی که دو آیتون دیاد کرده دی که دری دیاد کرده سی دیاد کرده دی ابل ازم یو ویڈیو کتا یو کس نشر کرده وا دخپل نیکا ویڈیو وا او داگا اتاو یا کال عمر دا قرآن ختم کرده او امیلون و تورا چی و خوشحالی دا سمو اتاو یا کالا دا دل تجرانا اسی دا بموی منگزوان آنیوه او که دا اخیری لندو سیرتونو که دا لاتنگ کلو دی که بتا طول گرد وٹش پا دیلو سورزو که دا سمر قرآن یاد کرده کده سیب ده پیکوڑو ده سموسو غم ده ده سره که سیب ده روابزاو ده شربت غم ده دک خبری دی زمان پر روجو که پیشمنه سبا پخو روزماته سبا پخو پیشمنی ده بسر اوڑو روزماته ده بسر اوڑو دک کسی تبه چه بس ده لوگی نمونشو منگا طول طول ده دوڑو غم ده ده پیشمنو ده روزماته غم ده زتانه ده سوال کوم ما پا دی بندی حدیث بین کرده مو مخی آقا خبرو آقا دلائلو بین ازم یو حدیث کی داری چه اللہ هر شپ خلق دور نازاده یو حدیث کی داری چه دورزی مازاده در شپی مازاده ستا نزما دا سوال ده ستا دا یعنی پزندی دوم را اعتماد یا سشتی چه اللہ بتا ازاد کرده دا خوص ما تا پتنی چه تا تا بخب پتی تا پخبر دی لس ورزو دی اعمالو تو گوره سیده چه اللہ خو مهربان باچا دا خو پلک سباندیم سڑے بخی خو زتا ناسی دا سوال کوما او کیدیش تماتوی چه زمان امید دے امیدون خو زمان دا طولو دی زمان دا طول دا که امیدون تناسیون عمال کم زکی دی پا دی لس ورزو کی چه تا کم کردار ادا کرده و تا چه سکڑی دی آیا دا دا دی لائق دی چه اللہ تا دا جہنم نازاد کی پا دی لس ورزو کی تا دا سوم رخل کو سرم رست کرده پا دیلے سورزو کی تا پا سمر جمعتونو بندی رو جماعت تقسیم کرے پا دیلے سورزو کی تا دا کم و غریب و کورنو تا پوس کرے پا دیلے سورزو کی تا سمر ذکر و اذکار کردی دے او تا سمر اللہ تا نیجدی شوئے او تا سمر دا شیطان ندی زن لری کرے دا طول تا پوسو نزما پا تا سو بندی قرز دیو زن لے جواب ورکے خب بیا بویم الحمدللہ وخشتی لس روجی تیری شوی شل پاتی دی او شکر دا اللہ داری چلا جوندیو نو بس دا وسن طریقہ بدلکا کنے دا وسن بدلکا لک دری دنیا نا سن را کاغا کنے وس تیلاوت روالا شوروکا قرآن روالا شوروکا دا وسن شوروکا غریبانان بنی خرچوکا کنے دا وسن دا تراؤو اهتمام شروع که کنه
فرض منزونه په جماعت کې دی بازو ته به حیران شي د تراو سخت اهتمام کوي او فرض منز هغه به نه کوي خو تراوی جی تراوی تراوی اهمي د فرض منز اهتمام به مخکې کې ورسره د تراو د تجود د اهتمام شروع کړه قرآن ترجمه ایزده که سنسه تفسیر سنسه ایزده که زن پوه که پا یو سو آیتونو بندی یو سو آیتونو یاد که یو سو لندی سورتونو یاد که دا موقع دا والله دوم را منگ بیغمه یو کنه دوم را بیغمه که ماو تا سو چکو چی کیدیشی دا روجه زمان استاخیره نیونو بیا را روانی روجه نمخی که منگ لمرگ رازینو بیا سبکه تو بیم در روجه دیسی تیره لکسنگ چی ووسی که داخرنی روجه تو بیم در کشن ناسی در کشن بیغمه بی نو لسم لسم روجه دادنن دا او لس روجه تیره ده معمولی خبره مگنه گره دریم ایسه ده میایش دی تیره شوا او استاد جون باز ایسه تیره شوا او اللہ تا نجدی شوی سفر دی اللہ تا لن شو نو سوچ و فکر سوچ و فکر او بیاویم سوچ و فکر وخشتی و سو منسر الحمدللہ سچی شوی دی اگر شوی دی کمی کتا ہی یعنی روانو شلو کی اگر کتا ہی یعنی خپل ختمی کا او اللہ تا نجدی کی دو کوششو کا پا هر عبادت سر و پا هر طریقی سر دیو نصیحت دب بیان پا خیر کی طول ملگرو تا و اللہ سبحانه تعالی دی پا دی باید عمل کولو توفیق من طول تراکی پا دی تیرو لسو رجوع کی جزا منگ نکمی کتا یعنی شیوی دی اللہ دی را تماف کی او را روانو لسو کی دی اللہ منگ دی مزید بندگی توفیق راکی را روانو شلو کی دی اللہ منگ مزید دی بندگی توفیق راکی او اللہ سبحانه وتعالی دی دمیاشتی دی اخیر تا منگ پا خیر خیرت سر ورسی او اللہ دی منگ ترا ورسی سبابا دا ماسپخین درس کو بنیزی که چی جمعه ورس دا مازیگر بیان بایی نشیس بایی انشاءاللہ او اگر با دا سوالات و جوابات وی اگر نشیس با دا سوالات و جوابات وی دا ابتی پا ورس با انشاءاللہ دا موضوع پورا کهو دا ابتی پا روز با یعنی دولسم نشست که با انشاءاللہ دا موضوع دیزی نبیا شروع کهو دا شیطان چلونا او طریقی دا گمراه کهولو یا دا آغا شروعنا او بیبا دا موضوع مخی بوزو اللہ دی پا مقتولو باندی رحمو کی هذا والله اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین